سلامونه ماخام په خیر خبری ساعت ته خراغلاس نن چهارشنبه ده د تلی میزان نهمه او د سپتمبر دیرشمه نیټه په پیل کې خبرونه سره افغانستان لپاره د پاکستان سیاست بدلون ته هیله مندي پاکستان ته له افغانستانه تللی حکومتي پلاوی وایي اسلام آباد منلی چې د کابل پر وړاندې خپل د تېروتنې مخکینی سیاست به نه تکراروي. جنبندی شمی بود که در گذشته اشتباهات شده ما تکرار نمی کنیم. صلح اولویت است و صلح در افغانستان صلح در پاکستان است. امن در افغانستان امن در پاکستان است. سیمی تا د زلمی خلیلزاد د یوه بل سفر پیل د افغان سولې مذاکراتو رسمي پیلېدو زنګ سره سم زلمی خلیلزاد قطر او سیمی تا روان شوه. امیدوار یو چې د کارونو په سرعت کې مرسته وکړي. د ځینو افغان نه اوریدونکو شکایتونه د نه اوریدونکو پر نړیواله ورځ ځینې وایي ټولنه کې ښه چلند نه ورسره کیږي. افغانستان سره د نړیوال بانک سل میلیونه ډالرو مرسته. نړیوال بانک د افغانستان مالي ټیکاو او پانګونو نه ملاتړ لپاره سل میلیونه ډالر مرسته تصویب کړه. او د امریکا ولسمشری ټاکنو د نوماندانو لومړنۍ تلویزیوني مناظره. ډونالډ ټرمپ او جو بایډن پر بیلابیلو کورنیو مسایلو تند بحثونه وکړل. خیر راغلی خبری ساعت کې پر دې سربیره نور خبرونه هم لرو، نو که کولی شئ تر پایه زموږ ملتیا وکړئ. زه فواد اکبر زین. پاکستان ته له افغانستانه تللی حکومتي پلاوی د پاکستان له ولسمشر او لومړي وزیر سره تر لیدنې وروسته وایي اسلام آباد منلی چې د کابل پر وړاندې خپل د تېروتنې مخکینی سیاست به نه تکراروي. بل لوري د پاکستان په چارو کې د ولسمشر غني ځانګړی استازی محمد عمر داودزی وایي اسلام آباد په افغانستان کې د اوربند ټینګښت لپاره روښانه دریز څرګند کړ. خود ملي مصالحې عالي شورا وایي تمه یې ده چې پاکستان به عملي ګامونو سره د افغانستان سولې بهیر سره مرسته وکړي. اسلام آباد ته د افغان حکومت پلاوی د خپل سفر په وروستۍ ورځ د پاکستان له لومړي وزیر او له هغې وروسته د هغې هیواد له ولسمشر سره لیده کاته او خبرې اترې وکړي. پاکستاني چارواکو ډاډ ورکړی چې په یوې نوې کړنې سره به د جګړې د پای ته رسېدو او سولې د ټینګښت په برخو کې له افغانستان سره مرستې وکړي. رئیس جمهور امور جنبندی کرد و جنبندی شمی بود که در گذشته اشتباهات شده ما تکرار نمی کنیم. صلح اولویت است و صلح در افغانستان صلح در پاکستان است. امن در افغانستان امن در پاکستان است. د سرسم د پاکستان لومړي وزیر ویلي له افغانستان سره د اړیکو او همکاریو تازه پاڼه به واړوي، خو کابل اسلام آباد ته غوښتي چې طالبان نرمښت او اوربند ته اړ کړي. امی که میگن در کل عرصه ها همکاری میکنین، عملا همکاریشان رو ببینیم و ای که میگن در روند صلح افغانستان ما آماده به همکاری هستیم، ما ببینیم که چه نقشی را بازی میکنن. میگفتن که باید راهای پیدا شود که آتش کم صورت بگیره. سر آتش بس وقت جدی نمیرفتن در میتولی از می مجالسی که داشتیم. د پاکستانی چارواکو سره د افغان حکومت د پلاوي ډیری ناسي د تړلو دروازو تر شا وي. په لومړي سر کې تاسو باید د دواړو هیوادونو د تفاوتونو پر وړاندې زغم ولري. د دغو تفاوتونو له درک کېدو وروسته کیدای شي په دوه اړخیزه توګه د ګډو خنډونو د لرې کولو لپاره ګام پورته شي، او دا به هم د پاکستان او هم به د افغانستان لپاره برخلیک ټاکونکی وي. د عملي شدن ظرف هاست که یک نتیجه خوب سر روان د عرفای مذاکرات بین الافغانی هم تاثیر مثبت داشته باشه و تا در خود سنگرهای جنگ ما شما بتانیم که بین مشکلات و فعلا که هست ده به خاتمه داده شود. اسلام آباد ته د ملي روغې جوړې د عالي شورا د مشر عبدالله عبدالله په مشرۍ د افغان حکومت د پلاوي درې ورځنی سفر نن پای ته ورسېده. د افغان سولې مذاکراتو رسمي پیلېدو زنډ سره سم زلمی خلیلزاد قطر او سیمې ته روان شوی. د امریکا بهرنیو چارو وزارت وایي خلیلزاد به د واشنګټن د ملګرو هیوادونو چارواکو او د افغان سولې مرکچي ډلو سره وګوري. ځینې سیاستوال وایي د خلیلزاد دا سفر د دې لپاره دی چې د افغانانو خپلمنځي رسمي مذاکراتو د پیل مخه کې پراته خنډونه لرې کړي. د دوهې د سولې د رسمي خبرو د پیلېدو له ناروښانه برخلیک سره سم د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي دوهې او د سیمې هیوادونو ته خپل سفر بیا پیل کړی دی.
د امریکا بهرنیو چارو وزارت وایي خلیلزاد به په قطر کې د افغانستان د سولې له مرکچیانو سره هم لیده کاته او خبرې اترې وکړي. له بل لوري ښاغلی خلیلزاد وایي په دې سفر کې به د افغانستان په مشرۍ او مالکیت د سولې بهیر له ښکېلو خواوو او همداراز د سیمه ییزې سوداګرۍ او پراختیا په اړه خبرې اترې وکړي. امید است کې ای جلسات بالاخره از ناامیدی به امید تبدیل شوه. د افغانستان د اسلامي جمهوریت او د طالبانو مرکچیان د دریو اونیو په تیریدو سره لا هم په داسې حال کې د خبرو اترو د کړنلارې پر سر یوې هوکړې ته نه دي رسېدلي چې دمګړې د هېواد په څلوېښتو ولایتونو کې جګړې او تاوتریخوالی دوام لري. طرفین منازعه مسؤلیت حفاظت از افراد ملکی را داره و همینطور کسایی کې مرتکب یا باعث سیاسي رسیدن به افراد ملکی میشه باید مورد پاسخگویی یا محاکمه قرار بگیرد. دوحه ته د خلیلزاد له سفر سره سم د افغانستان د سولې په بهیر کې د رامنځته شوي بندښت د ماتېدو لپاره هیلې راټوکېدلې دي. امیدوار یو چې د کارونو په سرعت کې مرسته وکړي او کومې ننګونې او چې د دواړو طرفونو ترمنځ د مذاکراتو په بهیر کې شته او دا بهیر یې پس کړی دی هغه حل شي. له امریکا سره د طالبانو هوکړه او په پریکړو کې د حنفي فقه د بنسټ په توګه منل د طالبانو لوري وړاندې شوي وړاندیزونه دي او دغه دواړه موضوعګانو په تیرو 19 ورځو کې د افغانستان د سولې خبرو اترو د کړنلارې جوړولو پر وړاندې خنډ جوړ کړی دی. د عدلي وزارت موینوای طالبان یوه پلمه غوښتونکي او ولکه کوونکي ډله ده. زکیه عادلي وایي طالبان د سولې بهیر کې د افغانستان اسلامي جمهوریت سره انعطاف نه ښیي. د میرمن عادلي په وینا د تاوتریخوالي د قربانیانو لپاره عدالت غوښتنه کې د طالبانو نظر سیاسي دی نه حقوقي. په ورته وخت کې د بشري حقونو چارو کې د دولت وزیره سیما سمر وایي د افغان سولې اوسني بهیر کې د جګړې د قربانیانو ځای نه دی معلوم. بل لوري لوی څارنوال وایي له عدالت پرته د دایمي سولې ټینګښت ممکن نه دی. د عدلیې وزارت د ټولنیزو چارو مرستیاله چې تر دې مخکې له طالبانو سره د افغانستان د اسلامي جمهوریت د تماس ډلې غړې وه په دې نسه کې طالبان پلمه جوړوونکي او ټولواک غوښتونکي ډله بولي او وایي چې له دغه ډول یوې ډلې سره سوله کول سخت کار دی. طالبان یک گروه بسیار سرسخت، بهانه‌جو و غیر منعطف هستند، یا بگوییم به سختی قابل انعطاف هستند. قرائتی هم که طالب از عدالت داره یک قرائت سیاسی است، حقوقی نیست، یک قرائت تمامیت خواه و انحصاری است. په دې ناسته کې چې د عدلي او قضایي بنسټونو د ځایځایګۍ د روښانه کېدو او په سولې بهیر کې د عدالت ټینګښت لپاره جوړه شوې پکې سیما سمر وایي د سولې په روان بهیر کې د جګړې قربانیان له یاده ویستل شوي دي. برای زندګي کې بدون ترس و بدون خواست و با کرامت ما خواسته باشیم داشته باشیم در افغانستان بدون تامین عدالت ممکن نیست و بالاخره تامین عدالت یا دسترسی به عدالت امور هم که گفتم یک حق بشری است. لوی چرنوال وایی پرتل دی چه خلق خپلواک عدلی او قضایی بنسرتونو او همدار از عدالت تا لاسرسی و نمومی په هیواد که تلپاتی سوله نشی تینگی دلی او تینگار که ویچه ده سوله ده بهیر مدیریت باید ده افغانانو پلاس که وی. درسا و تجربه زیاد داریم که اولویت بندی از بیرون از افغانستان که ما چی میخواییم چی نمیخواییم ما را به بنبست کشانده، باعث هدر رفتن سرمایه ها، پول ها، انرژی، وقت و زمان ما شده و آخرم نتیجه معکوس داده. د دغې ناستې ګډونوال وایي د قطر په دوحې کې د دواړو خواوو مرکچیان باید د تاوتریخوالي له دوامه نور لاس واخلي او اوربند ومني. که اونه پیل سره به د ښوونځي ټولو زده کوونکو ته حضوري تدریس پیل شي. د پوهنې او روغتیا وزارتونه په ښوونځیو کې د روغتیایي سپارښتنو په پام کې نیولو باندې ټینګار کوي. د پوهنې وزارت وایي د هېواد سړو سیمو کې به درسي ساعتونه زیات شي چې زده کوونکي خپلو درسونو ته ورسیږي. له څه باندې یوې میاشتې راهیسې په دولتي ښوونځیو کې د 12 او 12 ټولګیو د زده کوونکو له درسي چارو تیریږي. دغو زده کوونکو د کرونا ویروس له امله شاوخوا 15 میاشتې په خپلو کورونو کې تیرې کړي دي. از درست زیاد خود ما پسمان شدیم و ما میتونستیم شاید در همان مقدار که 6 ماه یا 7 ماه که گذشت یک درست خود را بیشتر یعنی
آمادگی زیاد داشته باشیم. منگا ډیر زیات خوشاله شو د دولت نه ډیر زیات خوشاله یو. منگا ټول صحی ټکی مراعتول، ماسک نه، سانټایزر نه استفاده کوو. په تیرې وې میاشت کې د 12م او 12م ټولګیو د زده کوونکو د روغتیایي وضعیت لارزونې وروسته اوس کابینې د دولتي ښوونځیو د ټولو ټولګیو د پرانستې په اړه پریکړه کړې ده. پوهنې وزارت وایي په راروانې شنبې ورځ به د دولتي ښوونځیو ټول زده کوونکي خپل درسونه پیل کړي. در مناطق سردسیر ما کوشش میکنیم که ساعات درسی را یک مقدار افزایش بدیم، ولی در مناطق گرمسیر تفاوت چندانی با سال تعلیمی به شکل عادی نداره. لدی سره سمامی روغتیا وزارت په ښوونځیو کې پر روغتیایي سپارښتنو ټینګار کوي. به صورت عمومي پوشیدن ماسک، شستن مکرر دست ها با آب و صابون و حفظ فاصله اجتماعی مسائلی است که حتما باید از طرف شاگردان رعایت شود. د چهارشنبه په ورځ عامې روغتیا وزارت اعلان وکړ چې په تیرو څلوېښتو ساعتونو کې د کرونا ویروس د 215 اتیا مشکوکو کسانو له معاینه کولو وروسته یوازې د 14 کسانو پایلې مثبتې وې. تر دې مخکې ویل شوي چې د کرونا ویروس ډیری مثبتې پیښې په دې وروستیو ورځو کې د هیواد د لویدیځ زون په څو ولایتونو کې ثبت شوي دي. نیمروز یو له دغو ولایتونو دی. از شمای سرطان به این طرف هموطنان ما که مراجعه میکنن اکثرا کسایی هستند که سن جوان دارن، کسایی هستند که به ایران مهاجر شدن. با آن که خوشبین هستیم که موج دوم نیاید در ولایت نیمروز در سطح افغانستان، ولی آمادگی کامل خود داریم. په افغانستان کې د کرونا ویروس د مثبتو پیښو شمیر 9238 او له امله یې د مړه شویو کسانو شمیر 1455 او همداراز د بیرته روغ شویو کسانو شمیر بیا 2209 اتیا ته رسیدلی دی. د امریکا غږ آشنا تلویزیون ژوندۍ خپرونې به سر له نن شپې د موبی ګروپ پر دریو تلویزیونونو خپریږي. د موبی ګروپ او امریکا غږ د تړون پر بنسټ به دا خپرونې هره شپه له لسنیمو نه تر یو لسنیمو بجو پورې پر طلو نیوز، طلو او لمر تلویزیونونو خپریږي. د امریکا غږ آشنا تلویزیون خپرونې به دا ځل د طلو، طلو نیوز او لمر تلویزیونونو څخه د یو ساعت لپاره هر شپه له لسنیمو تر یو لسنیمو بجو پورې خپرې شي. د موبی ګروپ مسؤولین وایي د دغه بنسټ د دریو تلویزیونونو پردې به د یوې اندازې پیسو په بدل کې د آشنا تلویزیون په واک کې ورکړ شي. برنامه صدای امریکا از دهه ها به ایسو به افغانستان نشر میشه و موبی گروپ با این همکاری که برنامه تلویزیون آشنا را از طریق شبکه های نشراتیش نشر کنه، میخواه که به مخاطبین خود و به مردم افغانستان زمینه بیشتر اطلاع رسانی را فراهم بسازه. لدی سرسم دی امریکا غاگ مسئولین وای دیوی آزاد رسانه پتوگه با دی افغانستان و نری خبرونه په دقت او توازن سره خبر کړي. Voice of America is very excited about دی امریکا غږ له موبی ګروپ سره له دغه مشارکت خوشاله دی. ډیری افغان نندارچیان دی امریکا غږ آشنا تلویزیون او د کاروان پروګرام ګوري. اوس موږ خوشاله یو چې دغه پروګرامونه د تلو نیوز، تلو او لمر تلویزیونونو له لارې خپرو. موبی ګروپ د افغانستان تر ټولو لویه رسنیزه ډله ده او د افغانستان ډیری خلک د دغه بنسټ تلویزیونونه ګوري. سید معراج الدین سادات د محمد اجمل فائز پر ځای د بلخ نوی امنیه قمندان په توګه رسمن کار پیل کړ. سادات پر داسې مهال د بلخ امنیه قمندان شو چې د دغه ولایت اوسیدونکي ناامنۍ اندېښمن کړي. د بلخ امنیه قمندان سید معراج الدین سادات وایي بې مسؤوله وسلوال به ونیول شي. د هیواد پخوانی ولسمشر نجیب الله ځینې پلویان وایي حکومت د دوی مخنیوی کړی چې د هغه څلورویشتم تلین ونمانځي. اوس د ولسي جرګې مشر وایي د غونډو جوړول د خلکو حق دی او باید حکومت ورته د غږ پورته کولو اسانتیاوې برابرې کړي. په کابل کې د مولانا جلال الدین محمد بلخي 1314 زیږد کالیزه د هغه د مصنوی یوې ټولګې مخکتنې سره ونمانځل شوه. مولانا بلخي چې پر مولوي، رومي او پیغمبر عشق پر نومونو هم مشهور دی، 1314 کاله مخکې همدې ورځو کې بلخ کې زیږیدلی و. مولانا په 14 کلنۍ کې له خپل پلار سره له بلخه د ترکیې قونیي ښار ته تللی و چې بیا همالته ومړ او دفن شو. مولانا خپل 16 کالو عمر کې شاوخوا 16000 بیتونه لیکلي. بې
بیام خراغلاست د سپتمبر دیر شمه د نه اوریدونکو نړیواله ورځ ده. هرات کې ځینې هغه کسان چې غږ نه اوري وایي د اشاري ژبې سره د کورنیو او ټولنې نابلدۍ له کبله دوی څنګ ته کړی شوي. بل لوري د هرات پوهنې ریاست وایي د نه اوریدونکو ښوونځي کې شاوخوا 300 زده کوونکو ته تدریس کېږي چې زیاتې نجونې دي. ولس کلنه زهرا چې نه اوریدونکي زیږیدلې ده د هرات په نه اوریدونکو مسلکي ښوونځي کې د لسم ټولګي زده کوونکي ده. هغه د خپل د زړه خبرې د خپلو لاسونو په وسیله کوي، خو بیا هم په خپله کورنۍ او شاوخوا ټولنه کې ډېر کم خلک له هغې سره خبرې کوي. زه درې خویندې او دوه ورونه لرم، خو یوازې نه اوریدونکی یم. غواړم له خپلو ورونو او خویندو سره خبرې وکړم، خو هغوی پر دې نه پوهیږي چې زه څه وایم. کله چې نشم کولی له خپلې کورنۍ سره خبرې وکړم، ډېره خواشینی کېږم او په یو کونج کې آرامه کینم. کله چې د کورنۍ نور غړي ګورم له یو بل سره خبرې کوي، خو زه د هغو پر خبرو نه پوهیږم، نو دا هم راته ډېره سخته ده. له ډېرو محرومیتونو سره سره زهرا بیا ډېرې هیلې هم لري. غواړم د خپل هنر په وسیله چې انځورګري ده خپلې وړتیاوې خلکو ته وښیم. هوډ لرم چې په راتلونکي کې یوه مشهوره او بریالۍ انځورګره شم. د زهرا په څیر ډېر نجونې دلته شته چې پر اشاري ژبې د کورنیو او خلکو د نه پوهېدو له امله څنډې ته شوي او په خپلو کورنیو کې ځانونه یوازې احساسوي. کله چې له ښوونځي بهر له خپلو ملګرو او ټولګیوالو سره په اشارو سره خبرې کوو، نو خلک پر موږ ملنډې وهي. په کور کې هم پلار او مور او د کورنۍ نور غړي پر اشاري ژبې نه پوهېږي او نشم کولی د خپل د زړه خبره هغو ته ووایم. 320 تن متعلم ذکر و ناس داریم که به تعداد 170 تن از اینا ذکر می باشه و باقی از اینا طبقه و ناس تشکیل میده و از صنف اول تا صنف 12 مصروف آموزش می باشن. د شمیرو له مخې په هیواد کې څه باندې 50,000 ښځې او نارینه چې نشي کولی غږ واوري ژوند کوي او شاوخوا 30% یې له زده کړو بې برخې دي او همداراز ډیری یې په کلیو بانډو کې په محرومیت کې خپل ژوند تیروي. په تیره یوه میاشت کې طالبانو هلمند کې پر امنیتي ځواکونو شاوخوا 300 بریدونه کړي. د هلمند سیمه ییز چارواکي که څه هم د افغان ځواکونو د مرګ ژوبلې د شمیرو څه نه وایي، خو وایي طالبانو خپل یو برید کې هم کومه سیمه نه ده ولکه کړي. په ورته وخت کې د هلمند والي وایي په تیرو دوه میاشتو کې طالبانو له پاکستان او ایرانه هلمند ته دومره چاودیدونکي مواد راوړي چې په تیرو 20 کالو کې همره نه وو راوړي. بیا هم خراغلاست او لنړۍ دا چې ډونالډ ټرمپ او جو بایدن د امریکا د ولسمشرۍ ټاکنو لومړنۍ تلویزیونی مناظره وکړه. دا مناظره په میلیونونو امریکایانو په ژوندۍ بڼه لیدله. کرونا، د دواړو نوماندانو تیر، اقتصاد، مذهبي مسایل او ځینو ښارونو کې تاوتریخوالی هغه څه و چې د لومړنۍ تلویزیونی مناظره کې پرې بحث وشو. له مناظرې وروسته نظر پوښتنو کې راغلي چې تر ډونالډ ټرمپ جو بایدن پښتنو ته ښه ځوابونه ورکړي. د امریکا د ولسمشرۍ ټاکنو دوه نوماندان ډونالډ ټرمپ او جو بایدن په خپله لومړنۍ مناظره کې تر لفظي شخړې واوښتل او یو بل ته سپکاوی وکړ او آن پر یو بل یې نوم کېښود او د ټرمپ له لوري د تل لپاره د مناظرې له پرېښودو سره مل وه. دغه مناظره پر شپږو موضوعګانو د ټرمپ او بایدن کاري برخې، د امریکا عالي دیوان، کرونا ویروس، اقتصاد، نژادي اعتراضونه او په ښارونو کې تاوتریخوالی او د ټاکنو پر کروالی راټوله وه. ټرمپ چې په ټاکنو کې له احتمالي ماتې وروسته په سوله ییز ډول د واک له لیږ څخه ډډه کړې، یو ځل بیا یې هغه ادعا چې ګواکې د پوست له لارې په رایو کې درغلي کېږي تکرار کړه. هغه یعنی پوستي رایې پلورل کېږي، په سیندونو کې اچول کېږي. دا زموږ د هېواد لپاره یو ویروونکی کار دی. همداسې نه ده، دا به ښې پایلې ونه لري. خو جو بایدن بیا وایي د ټرمپ د دولت لوړ پوړي چارواکي هم وایي چې پوستي رایې کره او سمې دي. چمتو شئ او رای ورکړئ. د دغو ټاکنو پایله به روښانه کړئ. رای ورکړئ، رای ورکړئ، رای ورکړئ. که چیرې کولی شئ په خپل ایالت کې خپله رای ژر وکاروئ، ژر رای ورکړئ. که کولی شئ شخصي رای ورکړئ، خو رای ورکړئ له هرې لارې چې تاسو ته ښه وي. د امریکا ولسمشرۍ ټاکنو ته یوازې 15 ورځې پاتې دي. د امریکا په ملي نظر پوښتنه کې واویا کلن بایدن له 4 کلن ټرمپ څخه مخکې دی، خو بیا هم په برخلیک ټاکونکو ایالتونو کې بیا نظر پوښتنې دا ښیي چې د دغو دواړو نوماندانو ترمنځ سیالۍ به اوږه په اوږه روانې وي.
شیخ نواف احمد الصباح د کویت تازه امیر شو. روسلغه چې د کویت مخکینه امیر شیخ صباح الاحمد الصباح د ورپیخ ناروغی لکبله په یو نوی کلنه که ومل اوس د غرور شیخ نواف احمد د کویت امیر شو. شیخ صباح الاحمد د 2008 کال رئیس د کویت امیر و او څلویښت کاله فارس خلیج کې د کویت بهرنی سیاست مسئولیت درلود. د آذربایجان او ارمنستان وروسته یو ترینګلتیا او سراسم دواړو هیوادونو د شخړې حل لپاره مذاکره رد کړه. څلور ورځې وشوې چې د آذربایجان او ارمنستان ځواکونو خپلو کې نښتې کړې او د دواړو لوریو شاوخوا سل کسان وژل شوي، خو دواړه لوري لا هم نه غواړي چې مذاکره وکړي. د نړۍ ځینو هیوادونو د جګړې بندېدو هڅه وکړه خو نتیجه یې نه درلوده. بیا هم ښه راغلاست. او د اقتصاد له برخې دا چې نړیوال بانک د افغانستان مالي ټیکاو او منځنۍ او کوچنیو پانګونو له ملاتړ لپاره سل میلیونه ډالر مرسته تصویب کړه. د نړیوال بانک یوه خبر پاڼه کې راغلي چې په افغانستان کې د ناامنۍ، کمزوري اقتصادي سیستم او کرونا له کبله منځنۍ او کوچنۍ پانګونې مالي ستونزو سره مخامخ دي، خو د خصوصي سکتور ځینې استازي بیا وایي د افغان حکومت بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. د نړیوال بانک په یوې خبر پاڼې کې راغلي چې دغه بنسټ د مرستو یوه برخه چې اوس اوس تصویب شوې د کرونا ویروس له امله د زیانمن شویو وړو او منځنیو پانګونو د ملاتړ په برخو کې ولګول شي. جزئیات که چگونه و برای چه مدت و از چگونه کمک های استفاده خواهد شد ای در موسند به روشن و واضح خواهد شد که بعدا طرفین یعنی وزارت مالیه و بانک جهانی به امضا خواهند رسید. فعلا این کمک ها صرف منظوریش از طرف هیئت مدیره بانک جهانی داده شده است. د دغو مرستو شاوخوا نیمایي به د پانګوالو د لاسنیوي او پاتې نور یې د افغانستان بانک د ظرفیتونو د لوړاوي لپاره ولګول شي. نظر به وضعیت که در سیستم مالی افغانستان و در بانک مرکزی حاکم است مؤثر خواهد بود که برنامه ریزی دقیق در قسمت صورت بگیره و نحوه دیزاین برنامه هایی که قرار است در بانک مرکزی اجرا شود از این پول مشخص شود. د خصوصي برخې استازي د کرونا ویروس له امله د زیانمن شویو پانګونو لپاره 50 میلیونه ډالره مرسته شوي پیسې ډېرې کمی بولي. ما نیازمند کمک ها در بخش مالیات داریم که اگر حکومت ایره به شکل یک پکیج در قسمت معافیت مالیاتی تنظیم میکنه یا هم معافیت بل های برق برشنات ایره تنظیم میکنه. د خصوصي برخې د استازو په وینا د کرونا ویروس له امله شاوخوا 2 میلیارد ډالر خصوصي برخې ته زیان اوښتی دی. اتیا سلنه کارخونې له رکود سره مخ شوي او ډېر سلنه هغه پانګونې چې تر درې لکه پانګه درلوده له منځه تللي دي. په ننګرهار کې سلګونه ښځو غالۍ اوبي یا ښځې غالۍ اوبي دغو میرمنو چې پاکستان کې د کډوالۍ مهال کې غالۍ اوبدنه زده کړې اوس خپل هیواد ته راستنېدو سره هم غالۍ اوبي. غالۍ اوبدونکو میرمنو ته د کلیو پراختیا او بیارغونې وزارت د غالۍ اوبدنې ماشینونه ورکړي. د کانونو او پیټرولیم وزارت یو ځل بیا د کانونو قانون تعدیلوي. د قانون وزارت وایاندوایي د دغه قانون د تعدیلولو موخه دا ده چې د پانګوالو ستونزې حل شي او د پانګونې جلب ته لا اسانتیا برابره شي. خو د کانونو او صنایعو خونه بیا وایي د کانونو د قانون تعدیل بیا بیا پانګوالو ته په یوه ستونزه بدل شوه. او د لوبو برخې دا چې د افغانستان فوټبال غوره لیګ پر دوام نن طوفانی هریرود لوبډلې موجهای آمو لوبډلې ته ماتې ورکړه. طوفانی هریرود دا لوبه څلور د یو پر وړاندې پایلې سره وګټله. ټاکل شوې سبا د شاهین اسپایي لوبډله د عقابان هندوکش لوبډلې سره مخامخ شي. په کابل کې د سنوکر لوبي اکاډمي او کلب پرانستل شو. پر دغه مرکز شاوخوا 200,000 ډالر لګښت راغلی چې آیکی وی بولي. مسؤولانې وایي د سنوکر د اکاډمۍ موخه په هیواد کې د سنوکر لوبې سره د خلکو لا بلدتیا ده. او د هند کرکټ غوره لیګ سیالیو پر دوام هغې لوبډلې خپله سیاله لوبډله ماته کړه چې افغان لوبغاړی راشد خان هم پکې دی. د سنرایز حیدرآباد لوبډلې دلی لوبډلې ته ماتې ورکړه. افغان لوبغاړي راشد خان په څلورو اورونو کې 14 منډې وکړې او درې مهم لوبغاړي وسوځول او د لوبې غوره لوبغاړی هم شو.
و تاسو قدرمن لیدونکو او خپل ټول همکارانو په مننې خبری ساعت پای ته ورسید. شپه مو بخیر.